تاسو ته قدرمن لیدونکو سلامونه. د دې مهال د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست. د مهمو خبرونو سرټکي. د هیوادوالو پر ژوند د طالبانو ځپونکي محدودیتونه. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د افغانستان په هکله غونډه جوړوي. د طالبانو سره د هیوادونو اړیکې جوړول. احمد مسعود وایي هیوادونه د خپلو ګټو پر بنسټ له دغې ډلې سره تعامل کوي. د کابل جلال آباد پر لویه لاره د یوې ترافیکي پیښې له کبله 5 کسانو ژوند بایللی. پاکستان کې د سوداګرۍ پراختیا لپاره د آغا خان بنسټ او یو جرمني بانک ترمنځ هوکړه. او چین له شاوخوا 20 کلونو وروسته یو امریکایي روحاني آزاد کړ. بشپړ خبرونه. ملګرو ملتونو اعلان کړی چې دغه سازمان امنیت شورا د افغانستان په اړه غونډه جوړوي. ملګرو ملتونو په یو خبرپاڼه کې ویلي چې ټاکل شوې دا غونډه د راتلونکي چهارشنبې ورځ جوړه شي. په پام کې ده چې په راتلونکي غونډه کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي او د یونما مشره روزا اوتنبایوا او د دغه سازمان د ښځو څانګې مشره سیما باهوس وینا وکړي. ملګرو ملتونو په دې هکله نور جزئیات نه دي ورکړي. په دې غونډه کې به اوتنبایوا د طالبانو تر واک لاندې د افغانستان په هکله خپل 3 میاشتنی راپور امنیت شورا ته وړاندې کړي. دا غونډه په داسې حال کې جوړیږي چې طالبانو د دغې ډلې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر د قانون په تصویب سره د ښځو پر وړاندې محدودیتونه ډیر کړي دي. څو ورځې وړاندې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا 12 غړو هیوادونو د طالبانو د امر بالمعروف او نهي عن المنکر قانون وغانده او د سملاسي لغوه کېدو غوښتنه یې وکړه. هغه مهال د امنیت شورا د طالبانو لخوا د جنسیتي تبعیض او د ښځو او نجونو د ځورونې د دوام په تړاو اندېښنه ښودلې. د افغانستان مقاومت جبهې مشر احمد مسعود وایي چې طالبان داخلي مشروعیت نه لري او له دغې ډلې سره د ځینو هیوادونو تعامل یوازې د تکتیکي ګټو پر بنسټ دی. مسعود دا څرګندونې د یکشنبې ورځ د شهید اونۍ په مناسبت یوې مجازي غونډه کې مطرح کړي دي. دغه خبره نړیواله ټولنه د افغانانو پریکړې ته په تمه ده. د مقاومت جبهې مشر په باور د افغانستان د ازادۍ لپاره د خبرو لارې پرانیستلو او مبارزې پرته بله چاره نشته. مسعود د اسلامي همکاریو سازمان غونډې ته په اشاره ویلي چې خلک ان له طالبانو سره په عکس اخیستلو شرمیږي. په دې مجازي غونډه کې د طالبانو یو شمېر مخالفو سیاسي مشرانو هم حضور لاره. د افغانستان د بهرنیو چارو پخوانی وزیر صلاح الدین رباني ویلي چې نړۍ د طالبانو رسمیت پیژندنه شرم ګڼي. پخوانی جهادي قومندان اسماعیل خان د طالبانو د غایب مشر ملا هیبت الله اخندزاده فرمانونه د خلق دیموکراتیک ګوند د پخوانیو مشرانو حفیظ الله امین او نور محمد ترکی فرمانونو ته ورته بللي دي. د طالبانو سره د مخالفو ګوندونو سیاسي مشرانو په دې غونډه کې ټینګار کړی چې په هیواد کې د طالبانو د واکمنۍ د پای ته رسېدو لپاره همکارۍ او ملي یووالي ته اړتیا ده. دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې په تیرو 3 کلونو کې د طالبانو مخالفانو او نړیوالې ټولنې په هیواد کې د خلکو د رایو پر بنسټ د یو ټولګډوني حکومت د جوړېدو لپاره پر خبرو اترو ټینګار کړی دی. د لغمان سیمه ییزې سرچینې وایي چې د کابل جلال آباد پر لویه لاره د یوې ترافیکي پیښې له کبله د یوې ښځې او یو ماشوم په ګډون 5 کسانو ژوند بایللی او 6 نور ټپیان شوي دي. د سرچینې په وینا دا پیښه د یکشنبې ورځ د سروبي ولسوالۍ په نغلو سیمه کې د یو چټک مزلي موټر او ټیلر د ټکر له کبله رامنځته شوې ده. د سرچینې د معلوماتو پر بنسټ په دې پیښه کې د یو شمېر ټپیانو روغتیایي حالت د اندېښنې وړ ښودل شوی دی. د دې پیښې لامل د موټروانانو بې احتیاطي بلل شوې ده. طالبانو تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. په دې وروستیو کې د هېواد بېلابېلو سیمو کې ترافیکي پیښې ډېرې شوې دي. 2 ورځې مخکې په میدان وردګ او فراه کې د 2 جلا ترافیکي پیښو له کبله 15 کسان مړه او 9 نور ټپیان شوي وو. نړیوالو رسنیو راپور ورکړی چې د آغا خان بنسټ AKF او د جرمني دولتي پرمختیایي بانک KfW ترمنځ په پاکستان کې د سوداګرۍ د ملاتړ او پراختیا هوکړه لیک لاسلیک شوی دی.
ډیلی ټایمز د دوشنبې ورځ لیکلي د هوکړه لیک د پاکستان په آغا خان بنسټ کې لاسلیک شوی دی. د راپور پر بنسټ دا هوکړه د سټارټ اپ پاکستان پروژې رسمي پیل دی. تمه کیږي چې دا پروژه به په پاکستان کې د اقتصادي ودې د کاري فرصتونو او نوښت لپاره زمینه برابره کړي. د معلوماتو له مخې د جرمني بانک پلاوي د دې پروژې د عملي کېدو په موخه د پروژې له بېلابېلو برخو څخه لیدنه کړې ده. سټارټ اپ پاکستان د 10 میلیونه یورو پلان شوې پروژه ده چې د جرمني دولت لخوا د KfW بانک په مالي ملاتړ د متشبثینو لپاره پلي کیږي چې موخه یې د سوداګریزو شبکو پراختیا او مناسبې پانګونې برابرول دي. ټاکل شوې ده چې په راتلونکي 5 کلونو کې دا پروژه د ښوونې، روغتیایي ټکنالوژۍ او سیاحتي برخو کې عملي شي. په وروستیو کلونو کې پاکستان له جدي مالي ستونزو سره مخ شوی دی. څه موده وړاندې د پیسو نړیوال صندوق پاکستان ته 3 میلیارډه ډالر پور منظور کړی و. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د دغه هیواد د ډیویډ لین په نوم د یو روحاني چې له 2006 کال راهیسې د چین دولت په بند کې و د ازادېدو خبر ورکړی دی. د دغه وزارت یو بیان چې په راپور کې نوم نه دی لیکل شوی د یکشنبې ورځ فرانس پریس خبري اژانس ته ویلي چې لین امریکا ته رسېدلی دی. هغه زیاته کړې ډیویډ لین بیرته امریکا ته رسېدلی او اوس د لومړي ځل لپاره کولی شي له 20 کلونو وروسته خپله کورنۍ وویني. د امریکایي چارواکي د ډیویډ لین د ازادېدو ستاینه کړې ده. د معلوماتو پر بنسټ د امریکایي روحاني په یو تړون کې د درغلۍ په تور په عمري بند محکوم شوی و. د دغه راپور له مخې لا هم په چین کې زیات شمېر امریکایان بندیان دي. د دغه هیواد یو سوداګر کایلی هم په دې بندیانو کې دی چې په 2014 کال کې د جاسوسۍ په تور نیول شوی و. د یادونې ده چې امریکایي چارواکو چین ته د خپلو سفرونو په ترڅ کې د دغه هیواد پر دولت د امریکایي وګړو د ازادېدو لپاره فشارونه ډېر کړي دي. قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال مهم خبرونه، تر بیا د خدای